Thickness of pads is an issue, and cracks in those pads as well. You're allowed certain lengths of cracks, but we'll be checking the book and looking at measurements and distances as far as if those are out of service. Because each chamber out of adjustment carries 2, and then your 20% rule is the 5th. So that's 5 violations, 1 out of service, all under the braking category. That's just going to continue to crush that CSA score and make it that. ویډیو خو مو ولیدل دوستانو، کامنټ هم لرو، دا زموږ رول لیکلی دی، وای دا څو ورځې دي د شپې د خوا هم ستا که یم ډیوټي انسپکشن شي. ډیوټي انسپکشن دوستانو 3 ورځې دی، نن شروع ده، نن بیا تر پنجشنبې پورې، پنجشنبې. نو معلومات نه لرم چې د شپې د خوا یي که نه یي. نه که چیرې تاسو د یو ترازو سکیل باندې انسپکشن سي، هغه کیدای شي چې د شپې د خوا هم انسپکشن سي، ځکه چې هغه بې لري، هغه بې کې دننه کوي وایي راسه دلته چې زه انسپکشن کوم، سر د خلاص وله. نو په دې خاطر دا ډېر د یېرې ځای دی، ډېر خلک بیریږي، په دا ورځ کې نه وځي، کار نه کوي، لوډ نه بک کوي. ښه زما ټرک آماده دی، زه ګرس راغلی یم دلته پیک اپ ته، دا پیک اپ کوم. نو چش ته دوی ګوري، ستاسو پیپر ورک ګرده پیپرونو سره برابري، لاک بک مو سره برابري. بله دا چې ټراینګل دوستانو، ټراینګل به تاسو سره بري، هغه ټراینګل 3 دانې به یي، مات پکښې نه یي، که چیرې ماتې کیدای سي وایلیشن واخلي په هغه باندې. او فایر اکسټینګوشر ایکسپایر نه یي، بله پراپرلی ماونټډ یي. ښه دوی ته دا ګوري، که چیرې برابر نه یي کیدای شي تاسو وایلیشن واخلي. نو بریکونه مو سره برابر یي، او بله ایر لیکیج باید تاسو ونه لرئ، او ستاسو والف سیسټم ډېر ښه کار کوي. والف سیسټم هغه اتومات بریک چې فعالیږي کله چې هوا لږ سي. نه نو دا شیان ته دوی ګوري. نو زه حق ورکوم دا کسان، دا ډریوران چې نه وځي، ځکه چې هغه ارزښت نه لري که چیرې تاسو وایلیشن واخلئ یا آوټ اف سرویس سي. دا ډېر اغیزه، بد اغیزه لري پر کمپنۍ باندې، او ستاسو پر کار باندې بد اغیزه لري. نه دا د اوس په پیک اپ کې هم دا زما زوی داسې ټینګه په ټیلر کوي چې ګرده ټرک شوري. نو ځانونه آماده کوي، که چیرې بیا هم پوښتنه لرئ راته ولیکئ. نو که چیرې زه انسپکشن سره نن مخامخ سولم، بیا تاسو ته ویډیوګانې کوم، نو منتظر واوسئ، سره مخلاص وله.